سنگا خولای د قران رب را لګلای د قران برکاتی کړ حاصل چا چې منلای د قران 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 سنگا خولای د قران رب را لګلای د قران برکاتی کړ حاصل چا چې منلای د قران قرآن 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 سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون دا آيات تتم دا پا ترغيب سرا چه صرف پا نمونو أو پا نسبتنو باندي کار نكي نپا دي سرا نجات حاصلي څوک داوا کوي زه د قران والا يم څوک داوا کوي زه د موسی په دین يم څوک داوا کوي زه د عیسی په دین يم او څوک وایي زه زبور بنم د یحیا په دین يم ندی سره بچ کېدل نشي بلکې ایمان په کار دی ایمان هغه ایمان چې مخکې په یاو حنا سعبدو ربکم کې وته اشاره وشوا او تابعداري د نبی صلی الله علیه وسلم د طریقې په کار د ندی سره نجات حاصلېږي ان الذين امنوا يقينا غكسان چې ایمان راوړی دي والذين هادوا غكسان چې يهوديان دي ونصارى غكسان چې عيسيان دي نصارى ځان ته وي عيسيان نصارى مخکینو وسوابين غكسان چې سوابين دي سوابينو کې مختلف تعبیرونه مختلف اقوال او د خپل په خپل منځ کې مختلف دلیل بعض د دینه دستور عبادت کوي بعض د ملائکو عبادت کوي بعض د ستورو شکلونو باندې بوتان جوړ کړی دي داغه عبادت کوي بعض داغه د قطبی ستوري عبادت کوي کله کله د دعوت ایمان هم کوي په یحیی علی السلام باندې زبور لولي نو بعض علماو دوی ته حکم د کتابیانو ورکړ عرب و صابین هغه چاته ویل چې هغه په ایس دین باندې نه وو دغه ټول لیډر لیټ ابلی من آمنا بالله والیوم الاخر چا چې ایمان راوړ د دوی نه په الله باندې او په ورځو ستنې باندې ایمان په الله باندې داغه ذات منل توحید منل داغه حکمونه منل دارنګي مومن به ټول شپږ واړه منل ځکه اول او اخر ذکر کړ د ایمان ارکان خو شپږ دي من آمن بالله والیوم الاخر چا چې ایمان د الله په وحدانیت باندې ولر پای باندې ایمان راوړ ایمان په الله د دې چاغه ته تسلیم شو داغه خبره ومنل داغه دا عامر و امتثال یو کو داغه د منهیات نه ځان وسات ایمان پورز د اخرت د دادې چاغه ته ځان تیار کوم داغه د حساب او کتاب د پاره چای کډیر بد حالات را روان حساب او کتاب د میزان تل د اعمال تل ل عمل نامې ورک اولی په دې ټول ایمان ول را ځان و د تیار و عامل صالحا او عمل یو کو په طریقه د پیغمبر باندې صالح عمل خو دو شرط قرآن کی ذکر دی سورت کہف آخر کی عمل صالح دی تو چی دا عمل با دا اللہ دا پاری دی کی بریا و شرک نہیں او دویم دا عمل با دا پیغمبر سلام پا طریقہ باندیوی نبی صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ ہو جی بکنی اخو صالح عمل نشو نبی خلق دا پارا وعدہ دا بشارت دی فلاو ماجرو من در ربیم پس دا دوی دا پارا بدلہ دا خیستہ در رب در طرف نام اللہ با دیل خیستہ عمل ورک ثواب دا خیستہ عمل ورکی اجر ستا وید د عمل مزدوری دا عمل مزدوری بد الله سری ولا خوف علیهم ولا هم يحزنون نو په دوی باندې سیری او نو په دوی باندې غمونه ای حزن هغه وخت کې خوف د روان حالت نه خوف او ویره به نه ای د روان حالت او نو په دنیا به سی خفه کیږي وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ دې آیات نه دویم خطاب دی یهود ته د دعا ته
آیات پوری دا خطاب زی. بدی خطاب کې بدری خباستونه د مشرانو یهودیانو ذکر کی. یو دا غی د لوز ماتول بیلوزی د الله د احکام دارنگی بیلوزی دویم د الله په احکامو کې هلی او چلونه جوړول. الله او ته حکم وکړي په کې هلی جوړول شروع میانو د ښکار نه الله من نکل کړ نو دی هلی جوړ. او دریم خباست دادی چې جرم یو کوي او بدنامی په پاک نور خلق. او دارنگی په دې خطاب کې د نبی علیہ السلام په زمانه کې د موجودو یهودیانو پنځه خباستونه هغه به ذکر کی. چاغه څه شی تحریف معنوي کول په تورات کې، منافقت کول، دومیانو او دامیانو په باطلو خبرو پسې تلل چې کوم په دې کې امیانو مولیانو پسې وتل د هغې خبرې به منل. او دارنگی تحریفی لفظی دی کې موجودو د تورات الفاظ یې بدلول. دارنگی ځان له جنت خالص کول چې مونږ جنتیانې بس نور به جنت ته نه ځي. بیا د دې تتیمه به په تخویف او بشارت سره هغه به وکړي. وإذا أخذنا ميثاقكم أو كلا چه واغستا من ده تاسنا وعدا مضبوطا واسطة عيسى عليه السلام په تورات کی ورفعنا فوقكم الطور أو چت که استاسو ده برا من ده تور غرم. ده غر پر تکول سه ده پارو غر پر تکول ده پارا ده مجبور کول نو. اصل که ده په دی باندی یو اکراه لکه توره یو سړی سره لاس کی په چا باندی او چته کی ده وجلو ده پارا هغه ایمان راوړي نو دا ایمان منظور دی کنه. ورته کول د غر دا په حقیقت باندې حمل الله په غر د تور را اوچت کړه د دې نه به انکار نه کړي ځکه دا معجزه ده کنه د انبیاو معجزې. الله په کله چې دې د تورات ورکړو نو الله غر را اوچت کړه په دوی باندې د پاسه کانه الله مسجد وریځې غوندې شو. سورت عراب کې تفصیل لازم خذو ما آتیناکم بقوت دلته قلنا پټ مونږ ورته ویل خذو ما آتیناکم ونیسی ما آتیناکم آغا کتاب چې در کرده منگ تاسو بی قوت پا کوشش پورا سرا. با قوت مانا چه دا کوشش؟ کوشش پا چشی کی؟ کوشش کول دی پا عمل کولو پا دی کتاب باندی تا خپل وس مطابق با پا دی بانی عمل کول دکت اللہ نه را استطاعت پا اندازه دکا. خودو ما آتیناکم ونیسی آغا کتاب چې ما تاسو در کرده پا قوت سرا مانا آغا مزای کوئی می برباد وی ما پاکی تحریب کوئی بلکه عمل پہ وکړ. واذکروا ما فی او یاد وساته او یاد کی هغه احکام چې بدی کتاب کی. واذکروا نه مراد څه درس او تدریس. کله چې د قران کریم درس او تدریس کیږي نو په علاقه کې خلق په احکام باندې پویږي، زنانه په احکام باندې پویږي. د قران کریم درس په کور کې چالان دی رادیو د لارې نه ښه دا ټول خلق به دین باندې خبر شو، دین زده کړه، زنانه خپل مسائل زده کړه، به دین باندې پوه شو. نو اس کورونا مراد سے درس و تدریس بداغے کوئی پر جب بیلو لیو پزر کے بعد پاغے بانے فکر و سوچ و تدبر کوئی لعلکم تتقون ددر پارا چتا سے بچے د اللہ دا عذاب نام یا بچے دا اور نا دا گناہون نا دا اللہ دا کتاب پا لستو بانے پا علاقہ کے رحمت نازلی گی خوا دا اللہ دا کتاب پا لستو بانے پا خلقو باندی رحمتونا نازلی گی خلق گناہون پریدی نو دور نم بچی نو تتقونی زکر ہوئے که غواری متقی جوړ شي د قرآن درس و تدریس وکا که غواری متقی جوړ شي د تقوی والا و پس سب کې شامل شي نو قرآن یاد که د قرآن درس تکینا قرآن واو راغی لوخ ورکا دا وعده اللہ دا دی نواغستا میساق ویلے کی اغا لوستا چی اغا دیر زیاد مضبوط تاو عهد متینوی کرک چی دا غی ما تول جرم بی ثم تولیتم من بعد ذالک فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ثم توليتم بدي آیات کے داغی بے لوزی تو اسی اشارہ کی خا ثم توليتم بے تاسو مخواڑو من بعد ذالک اور استد دی لوزنا یعنی لوز مات کر بے لوزی مکڑا پتوراتم عمل پر خست فسق و فجور تم لاس واجو داغی درس و تدریسم پر خستو بنا روا فلسفو پس روان شوئی فلولا فضل الله علیکم ورحمته پس که چیرته نوې فضل د الله په تاسو باندې او مهرباني د الله. دلته مراد د فضل الله نه څه دی؟ فضل الله نه مراد دا دی چې الله ولا مهلت ورکو عذاب یې پیرانه وست. ورحمته او رحمت د الله څه دی؟ الله توفیق د توبې د دوی بعضې کسانو ته ورکو
یا مراد د فضل او رحمت نه راغلی چې الله تاسو ته دومره وخت درکړو چې آخري پیغمبر او قرآن راغلل. که دغه فضل د الله او رحمت د الله نه وی پر رالیږلو پیغمبر آخر زمان او پر رالیږلو د قرآن، قرآن د الله رحمت دی، دا پیغمبر د الله رحمت دی. نو لکنتم من الخاسرین، لکنتم خامخانو وی بتاسو من الخاسرین، د هلاک شونا تاسو به تباہ و برباد شی وی. الله به دنیا و آخرت کې تاسو له سخت عذاب درکړي. خدا د الله فضل او رحم دی، دا پیغمبر اومنه په دې ایمان راوړي. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. اوس په دې آیات کې د دې بل خیانت ذکر کړي چې هغه چلونه او حیلې کول دي د الله په احکامو کې. بیا هغه دوه قسمه حیلې وي، اول حیله کول په باره د حاصلولو د حرام شي چې هغه اشاره د هغې ته په واقعه د ثبت کې، او دویم حیله وه د پاره د اسقاط د واجباتو حیله، هغه په ذبح د بقرې سره هغې ته به اشاره وکړي چې الله ته امر وکړه چې بقره الا لګئ، تاسې د دې دپاره حیلې جوړولې چې د دې نه ځان خلاص کړي. او د دې حیلې تفصیل به سورت اعراب 133 آیات کې ذکر دی. ولقد علمتم الذين تدعون منكم في السبت، او په تاخیر سره تاسو پیژندل او تاسو پوهیدلی هغه کسانو، تاسو پوهیدلی په حال دغه کسانو، خبر وی په حال دغه کسانو تاسو ته پته وکړه. ولقد علمتم، ځکه ویله چې دوی به دا خبرې پټولې نورو خلکو ته یې نه ښودلې، خا د عامو عربو ته او کشرانو ته، نو ځکه دا په ولقد علمتم چې سړی څلی پټی تا ته خو پته ده که نه. ولقد علمتم الذين او يقينا تاسو خبر وي په حال دا کسانو باندې، اعتدوا منكم چاغه زيته کو د شرعي حدود نه د تاسو نه په سبت په ورځ د خالی کې، د سبت په ورځ باندې په دوی باندې هر قسم کاروبار حرام، زګه دا د دې ورځې تعظیم په دوی باندې فرض د خالی د ورځې، نو دوی باغی کې حلې جوړې کړې، میانم په بندو او هر قسم کاروبار په بندو، نو دوی چلونه جوړ کړه، ډنډونه منډونه د سیند په غاړه ویستل، د خالی ورځ باندې بیا سی فقط ګرځېدل، لا ګرځېدل به دا میام به ډېر زیات و. سورت عرب کې اشاره هغې ته شوې ده، نو دوی به د دې دریاب په غاړه ګرځېدل، میان چې به کله ډنډونه ته نهوتل دوی ډنډونه ایستل یو ډېر زیات، نو داسې به تېرېده د خاورو ډېرکۍ بیا د دغه لختي په خوله کې جوړه کړې وه، دا ډېرکۍ بیا پله ته ووهله، ایسته به دغه لختي خوله به بنده شوه، نو میان به پکې ایسار شو، بیا بیا د یک شنبې په ورځ باندې دوشنبې په ورځ نیول او خوړل، بیا دا چلوالی جوړ کړ. الله ورته ویلي د خالی په ورځ به ښکار نه کوئ، د خالی په ورځ به نور کارونه نه کوئ. بند لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم، دی باندې د الله لعنت شو، دا واقع د داود علیه السلام زمانه کې شوی و. الله وی خلته معلوم دی پیژنئ او خبر هستئ په حال دا کسانو، اعتدوا منکم چاغی د حد شرعی نه تجاوز کو د تاسو نه فی سبت په ورځ د خالی کې، فی سبت د خالی د ورځی خیال ونه ساته، پای کی تجاوز کو. فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين، پس ویلا مونږ دوی ته كونوا شی قردة شادوگان خاسئين ذلیلو. الله غی درې تقسیم کړه، د چانه شادوگان جوړ کړو، د چانه خنجیران جوړ کړو. دا د خنزیر اولاد دی او د شادو اولاد دی، خا د دې تاریخ په دې باندې گواه دی. خنازیر او عبده طاغوت، وقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. درې ډلې شوې سورت عرب کې راځي، یو ډله کون کې شو، یو مانعین شو، بل ساکتین شو. فقط هغه مانعین امر بالمعروف و خلاص شو، د نور باندې عذاب را. فجعلنا نكالا لما بين يديا وما خلفا وموعظة للمتقين. الله وی فجعلنا، پس وگرځو لمون دا قصه د اصحاب سبت والاو، نکالا عبرت لما بين يديا، هغه چال را چې هغه حاضر دی واقعي ته، وما خلفا و هغه چال چې وروسته را روان دی واقعي نه، وروسته پیدا کېدل د ټولو د پاره عبرت. وموعظة للمتقين، او دا یو وعظ او نصیحت شو د پاره د پرهیزګارانو د دې امت، چې چرته د الله په احکامو کې حیلې ونه کوي، چلونه ونه کوي. ګوره دا آیات ثابت دی چې دوی مسخه شوي دي په حقیقت باندې. الله یې د مخ او سر شکلونه د شادوګانو په شانې جوړ کړ، ځکه چې نور د انسانیت صفات پکې وای د یو بل پیژندل، خو الله یې دا شکلونه مسخ کړ. او بیا درې ورځې
د دې دغه شکل چې ټول ولیدل بیا الله حلا کړی دی، دغه نسل نه دی پات، دا و شادوغان دغه نسل نه، دا خپل مستقل مخلوق دی الله. نو الله و ما هو تلکونو قرادتن خاصین، خاصین معنا نور کسان ذلیل ګنل او د ځان نه به ډیر تشړل خا متر شي څوک ځان ته نه پریخست. کونو قرادتن خاصین شادوغان ذلیل، الله وی داسې عذاب مې ورکو نکالا لما بین یدیها وما خلفا، نکال هغه سزا ته وی چې من کوي چې داسې کار بیا څوک ونه کړي، د خالد ورځې بی عزتی بیا ونه کړي چې دا بنی اسرائیلو پورې خاص وه، واز کې منه د نورو حلونه چې د دې په مثل او د دې په شان نورو احکامو کې حلې ونه شي، او دارنګه وعظ دې دی امت علماو ته چې ګوره د الله احکام په حلو باندې مات نه کوي چې کوم متقیان دي. بین یدیها نه مراد هغه حاضر خلق په هغه وخت کې نږدې کلي، دا هغې دپاره عبرت او ما خلفه هغه چې وروسته را روان. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. دديزنا يوي قصيتا إشارة كي شديكي أصل خباست أو اغا بدیانی او فسادات د بنی اسرائیل د مشرانو ذکر کئ چې هغه د الله د احکام او په عملی کولو کې حلی او چلونه لټول او هغه غرزول او ساقطول، چې په یو څه بانه باندې په یو چل باندې د دغه حکم د تعمیل نه ځان خلاصو چې په هغه باندې عمل وکي. او دا اصلا دویم قسم د حلونه دی چې موږ مخکې د ذکر وکړو، چې یو هغه حله وه چې سړی په حرام ته ځان ورسوي او هغه ځان ته په یو چل ول باندې حلال کړي، او دویم قسم حیله هغه وه چې د واجبو او د دینی اوامرو او احکامو د پریښودلو دپاره حیله داسې حیله جوړول چې د هغې باندې هغه د الله د حکم ماتول شي او د الله حکم به پاتې شي. نو دا چې کومه حیله حرامو ته د رسېدو دپاره دا هغه خو ډیره قبیحه ده په نسبت د حیلې دپاره د واجب پریښوستلو. حیله چې کومه حرامو ته د رسېدو دپاره هغه انسان دې ته رسوي او دې ته هڅوي چې واجب پې پرېږدي او د الله احکام پرې پرېږدي، نو هغه مخکې ذکر کړل ځکه چې هغه د حرامو ته رسېدلو او حرامې ځان ته پې حلالول نو هغه ډېره قبیحه وه او دا هغې پسې ده. دلته کې د موسی علیه السلام د زمانې یو واقعه ذکر کوي چې هغه د الله د خوانه دوی ته امر وشو چې تاسو غوا لاله کوي. دا حکم د الله د خوانه د څه په اساس شوی و؟ آیا دغه وروسته چې کوم آیاتونه د قتل د نفس راځي چې دا بل خباستو دی چې یو ګناه به وکړه بیا پې بل پاک سړی به په هغې باندې بدنامه و، یا دا مستقله مسله ده؟ هغه مستقله ده. نو مفسرینو په دې کې ګڼ اقوال ذکر کړي دي، او دا چې غوره قول هم دا دی چې دا بېلې واقعې دي، او په دې دواړو کې یو هدف دی او هغه دا چې د بني اسرائیلو قباحتونه ذکر کوي چې بني اسرائیلو هم د الله د احکامو د حرامو چې دی باندې به حرامو د هغې د حلالولو دپاره حملې کولې، دارنګې د الله تعالی په احکامو کې د عمل کولو نه هم وروسته والی دی کوو چې د عمل به ساقطو په حلو سره. نو د دې خلکو دغه خباستونه یکه یکه او نمبر په نمبر باندې پیش کوي. نو الله دوی ته امر وکړو او وی فرمایلو ته چې موسی علیه السلام په رابطه الله فرمایي چې وذ قال موسی لقومه، کله چې وویل موسی علیه السلام خپل قوم ته ان الله یامرکم ان تذبحوا بقره، چې الله حکم کوي تاسو ته چې حلال کوي تاسو غوا لره. نو قالوا اتتخذنا هزوا، د قوم ورته وویل چې آیا ته مونږ سره ټوقي کې او په مسخرو او ټوقو باندې مونږ نیسي، یعنی ټوقي را سره کې چې ته مونږ ته غوا حلال کوي. نو که د هغې واقعې سره ربط شي خدا چې غوا مونږ د مړي د قاتل معلومات کوو او ته وایې چې غوا حلال کوي، نو دا د هغې سره څه تړاو لري؟ او که چېرته مستقله واقعی نو دا اوس څه معنا ده چې ته په مونږ باندې غوا لالې؟ غوا عجل دا هغه شی و چې دی د مصر را تیر شو میدانې تیښته او د موسی علیه السلام په قومانده کې روان دي، راځې ته رسېدلي نه دي. په لاره کې بني اسرائیلو سامري ورته سخی جوړ کړو او هغې ته یې په سجده واچول. نو د دې خلکو د سخي سره مینه د مصر نه وای راغلې وای، ځکه چې مصر کې فرعون او د هغه قوم به د غویانو عبادت کوو او فرعون خپله د خوسي عبادت کوو. دا د عجل او د سخی او د غویانو عبادت تاریخ د ډیر شاته اوږد تاریخ لري، چې فرعونیان هم دا کار کوي، هندوان هم دا کار کوي او بودمت هم دا کار کوي، او دغه رنګې
د موسی علی السلام قوم کې هم د دې مینوال ډیرو او د سخی احترام او تقدس تقایلو. نو الله امیش د اهل توحید د پاره هغه زرایع بندي چې کوم سبب د شرک جوړیږي تر څو چې د دې د زړونو نه محبت وزي. لکه پاول د اسلام کې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم وروکه چې زیارتونو ته بنځي په دې خاطر باندې چې بیا سبب د دغه حرام او قبیح عمل د شرک نشي به رسته اجازه ولا ورکړه. دارنګه د تصویرونو نه مانه په خپل باغ باندې باقی پاتې وای چې لعنت د الله دی په هغه شاشه تصویرونه وباسي به زیات پرستی کوي. دا ټول لدی په خاطر باندې یاد اسی چې تاسو د الله سره په قسم کې په بل سګي څوک مشري کوي چې ماشا الله او شه تک الله یو غوړی ته یو غوړی. دغه د شرک په مربوطه مسایلو کې چې د اسلام شدت موجود دی او هر قسمه هغه ویناګانې او کارونه چې دغه د شرک بوی هم راځي منع کړی دي وجه دا چې دغه لوی عظیم عمل مرتکب څوګونه ګرځي. نو د دې په اساس باندې د بنی اسرائیلو د زړونه د مغه محبت د ایستلو په خاطر چې ظالمانو تاسو د غوانه مېریږي د غوایا غویا ځکه بقره جنس ته اطلاق په نر او ښځه دواړو باندې کیږي. دلته درسته صفاتونه معلومیږي چې دا نر دی او دواړو جنس ته بقره اطلاق کیږي په عمومي لحاظ. نو موسی علیه السلام دې ته حکم وکړ چې الله حکم کوي چې تاسو بقره او غوا لاله کوي. نو ویل تتخذون هزوا آیاته موږ نیسي په ټوکو باندې. قال موسیٰ علیہ السلام وتویل اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین زو پنالی سم پا اللہ پوری چیز دی جاہلانا شم ٹوکی خدا نا پوہ جاہلو خلقو کار دے او تاس تا اللہ حکم کردے دے تاسو باید غوالا لکے. نو دی پا دی کی حیلی او چلونا جوڑ کر کی دیشی چا اللہ را تا حکم ماف کی دیشی چا دی کی منگا بلا مسئلہ راشی بل سوش. نو قالو دو لنا ربک یبین لنا ما ہیا دې لپاره چې دوی دا حکم لږ وزنډی. اول خدای ته مطلق ذکر وشو چې بس غوا یو غوا لاله کوي او مسله خلاصه کوي. نو دوی اوس پکې پوښتنې شروع وای لکه دا بنی اسرائیل غوا هم دې جوړه کړه بې ځایه پوښتنې کوي. نو دوی داسې پوښتنې شروع مونږ ته د الله نه وغواړه. نو ویل دوی دولنه وغواړه مونږ دپاره ربک د خپل رب نه یو بیل لنا چې واضح کې مونږ ته ماهیا چې په څه صفت او حالت د دې غوا. نو دا تعجب ته بدی باندې پیدا شو چې اوس دا غوا الالول د مړي سره څه تعلق لري او یا مونږ باندې ولې دا الالیږي. نو وی ویل چې اوس مونږ ته د دې غوا حقیقت په کار دی او بقره ته بقره وای ځکه چې دا ځمکه سیري د دې کارم دا دی. نو دوی ویل چې سره کوم غوا الالک او موسی علی السلام خو د ټوکو مسله وته په سختۍ سره جواب کړ چې اتخذونا هزوا اعوذ بالله ان اكون من الجاهلین دا جاهلانو کار دی زه ټوکو نه کوم د الله حکم دی او عملی کوي. په دې کې چون شراب مکوي او په دې کې د ځانه تاخیرات او دارنګي مقیل او قلنا مکوي. نو دې دویم سالو کې چې ادولنا ربک او غواړه مونږ له درب سره ماهیا چې دا سعمر او د صفات والا دا. قال او تو ویل موسی علی السلام انه یقینا الله یقول فرمای ان یقینا دا غوا بقره تون دا سی غوا لا فاردون چې غنه زړه دا بلکل چې په زړوالی کې هغه ټپه شوي او په لار اتلی نشي ولا بکرون او نه نوي ځوانه ده لا فاردون ولا بکرون. فارز مسنی او زړې ته وایي. فارزون معنا هغه غوا او هغه مال چې په هغې وخت تیر شي او دا اغستل شوی دی د فرض په معنا د قطع سره یعنې د دې عمر خوړلی دی. ولا بکرون او نه دا ځوانه ده وړه نوې چې تر اوسه اوسه پورې دا په مال شوې نه ده او سخوندر ده زمونږ په اصطلاح کې مونږ ته سخوندر وایو. عوانم بین ذلک درمیانه ده اعتبار د حالت به ما بین د دې دواړو کې نه زړه ټپه ده او نه نوې ځوانه ده. ففعلوا ما تؤمرون وکي هغه چې د الله حکم د تکي په کولو سره د امر د طرفه د موسی علیه السلام نه دوی ته وشو چې دا کار وکړي او په تیزۍ سره یې وکړي خو سره د دې دا دوی ونه منله خبره او د موسی علیه السلام په دغه خبره باندې او مشوره باندې دی عمل ونهکړ. نو بل اعتراض او سوال یې وکړ چې قالو دو لنا ربک ویل غواړه مونږ دپاره د خپل رب نه یو بیل لنا چې ښکاره کړي مونږ ته ما لونها څه دې رنګ د دې غوا څه دې رنګ د دې غوا. قال ورته ویل موسی علیه السلام انه یقینا د الله تعالی یقول فرمای انها بقره چې یقینا دا غوا داسې غوا ده صفراء چغه زیړه ده فاقع لونها خالص دی په زیړوالي کې رنگ دی یا تیز دی رنگ دی تسر الناظرین خوشاله کوي کتون کولرا داسې غوا ده چې هغه تکه زیړه ده
او په ژړوالي کې بالکل خالص ده، بل کوم رنگ پکې نشته. نو دغه درېم اعتراض ده دی. او دام یو قسم تعنت او اوږدوالی دی په سوالونو کې، په دې خاطر چې دا حکم به د موږ نه وغورځېږي او نسخه به شي، نو موږ به د څاروي د دې غوا د علاله کې نه خلاص شو. نو د الله د حکم په منلو کې تاخیر او په هغې کې سستی کول دا د الله نه خوښېږي، بلکې دا د الله د غضب او د قهر سبب ګرځېږي. قالوا ادعوا لنا ربك، بل اعتراض ویل یا موسی وغواړه موږ لره د ربستانه یبین لنا، چې ښکاره کړي موږ ته ماهیا د سکار والا د دا غوا. دلته په ماهیا سره دریم سوال وکړو، او دا د مخکې نه بې ضرورته دی. ګوره هر یو سوال چې راځي اول نه دویم بې ضرورته او د دویم نه دریم. اول کې مطلق الله ته وغوښتل باید دی حلاله کړي وي. نو دوی هلته د دې پوښتنه وکړه چې ځوانه ده که زړه ده، بیا یې پوښتنه وکړه چې رنګ یې څرنګ دی، نو اوس وایي چې صفت یې څرنګ دی، څه کار کوي. دا بې ضرورته پوښتنې د دې په خاطر باندې کوي د الله په حکم کې په عمل کولو کې سستی او تنبلي او نه عملي کولو باندې. ان البقره تشابه علینا، یقینا غواګانې ډېرې په موږ باندې ګډوډې شوې. دا جمله د پاره د بیان د عذر ده چې موسی دا پوښتنې ځکه د نه کوو شیره اوس را باندې کومه غوا حلاله کړو، نو زړې او ځوانو منځ کې هم ډېرې دي او تکې زیړې هم ډېرې دي، موږ ته وښاوه چې کار څه کوي. دا د دوی خبرې دي. نو دا جمله چې ان البقره تشابه علینا دې د پاره د بیان د عذر وکړه چې دا سوال موږ ځکه کوو چې موږ باندې ګډې وډې شولې دا غواګانې. نو هلکه تاسو ته خو اول اطلاق کیو، نو بیا تاسو په ځان باندې ورو سختوي. ان البقره تشابه علینا، یقینا جنس غواګانې، الف الف لام په بقر کې اسم جنس او یا جمع د بقره، تشابه معنی موږ باندې یو شانتي شوي، ګډې وډې شوي علینا په موږ باندې. و انا ان شاء الله لمهتدون، او مونږ که چېرته الله وغواړي نو مونږ به خامخا مقصد ته ورسېږو. په دې جمله کې اشاره وه چې د دې خلکو تعنت او عناد آهسته آهسته کمېده او عنابت پکې پیدا کېده. او حدیث د ابن کثیر کې هم دې ته اشاره ده که چېرته بن اسرائیلو دا انشاءالله نوې ویلي نو تر قیامته به روبدې همداسې ګرځېدې، خو دغه غوا به نوې پیدا کړي او همداسې به پې سختېدله. نو دوی دا خبره وکړه چې یاره موسی خیر دی، تنګ هم کړي، خو امید دی چې الله به مونږ مقصد ته ورسوي. نو په همدغه وجه باندې د دریم سوال نه وروسته هغې په دې وتوانېدل چې غوا ذبح کړي. قال اول موسی علیه السلام انه یقینا د الله تعالی یقول، فرمایي د وحی په ذریعه سره، انها بقره یقینا دا غوا ده، لا ظلول دسې غوا نه ده چې غاړه د دې اوختلې ده په کېخوستلو د جغ باندې. جغ ورته وایي چې قلبه کې پیخې. تثیر الارض، د دې لپاره چې ځمکه واړی، ځمکه سیری کی، قلبه وکی. تثیر الارض دا صفت موضحه ده د ذلول، یعنی ځمکه ناړی. انها بقره لا ذلول تثیر الارض، دا غوا داسې غوا ده چې نه ده تابع شوي، غاړی نه ده عادت شوي په دې باندې چې ځمکې دې واړی، معنی دا ځمکې ناړی، د ځمکه اړولو والا نه ده. ولا تسقي الحرس، او نه دا اراټي د چې پسونه وب کوي په اراټ کې تاویږي. او خابه په اراټ کې دو تړه دستر کې په پټه کړی، نه دا بتاویدل او به د اراټ نه بيدل زمکه په وب کوله. دا غدو کارونه د غویان نه غستې کې قلبا او د زمکه وب کول، دا چې دې به خل رړې تلې دا په غي ظلم کوي، یا به بار وړي دا به ظلم. مسلمت اللاشیه فیها، رو غرمټ دا لاشیه فیها، اس قسمه داغ نشته دی په دې کې نقصان او بل رنگ پکې نشته، بس هماغه صفا او پاک رنگ دی. لا شیت فیها، دا تاکید دی لا زلول، یعنی مسلمه جگه جوړه ده په کارونو باندې په کې څه داغ نه دی لګېدلی چې د څټنې هغه وژغنې مشغنې الوتي او څټې سپیره شوی، هغې ته داغ ویلی کېږي. قالوا الان جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. قالوا الان جئت بالحق، ولدي بادب موسى عليه السلام تا جوز دی وکړه خبره برابر. الان جئت بالحق، اوس دی راتل وکړه په صحیح خبره باندې. ول دمخ کې ته سویلا، اوس دی مونږ ته واضحه خبره پورا بیان دی وکړه، مساله دی راته ښکارا کړه. فذبحوها، نو مجبور شو او لاله کړه لا پډیر مجبوریت باندې. وما كادوا يفعلون، او نو دوی چې دا کار یې کړی په خپل زړه باندې.
د زړه نه خو نه خو بس وکړه دا بانی کولی او سره د دې اخرې حلال کړه چې الله د دې د زړه د محبت وباسي چې غوا هیڅ نشي کولی. وما کادو دا د افعال مقاربونه په مقام د اثبات کې د مقاربت د پاره راځي. کار ته نږدې نه خو وکړه نو د دویم د عمل د زړه نه نو او مجبور شو بس حلال کړه فذبحوها وما کادو یفعلون. نږدې نه چې دا کار یې کړی نو دا د دوی هغه خباست و چې ذکر شه چې د الله په احکامو کې د عملي کولو د نبی ویناو ته کیږي برای راس او دوی د نبی د خپل پیغمبر وینا کې هم چونو چرا کوي نو د داسې خلکو نه به ته څه تمه کېده ایمان. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. په دې کې د بل خباست د مشرانو د بني اسرائیلو ذکر دی چې د یو نفس بې جرمه وژل او بدنامي په بل چا باندې لګول په پاکو خلکو باندې او دا هم یو قسم حیله ده مخکې سره ربط دا دی په حرام پیل سره چې قتل دی ځان د دې دپاره کې چې هغه دنیا ته پې ځان ورسي چې د چا میراث پرې واخلي یا د چا لور پرې حاصله کړي نو او بیا په حلو حلو باندې د هغې دعوه د ځان نه دفع کړي او په بل چا باندې په حلو حلو باندې ور اچي نو دا هم کار د دیني احکامو په رابطه باندې چلول دی و. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا كَلَّا تُوَجِّلُ تَأْسُ النَّفْسِ إِنَّ إِنْسَانَ يَوْخَ قَسَمُ وَجُ فَدَارَتُمْ فِي آنُ اخْتِلَافٌ مَجْرُكُمْ دَارَ عَدَدَ فَكَوْلُ مُدَيِّدِ فَدَارَتُمْ فِيهَا تَأْسُ جَغَڑی جوڑی کری پبارہ مدیدی کی جمدئی پیدا کی فَدَارَتُمْ دَدَر اُن مَخُوز دے پمانہ د فکول دے او په دې معنا قران کریم کې استعمال له سورته ال عمران او سورته نور کې ويدرو عنها العذاب دا له سورته رعد کې شته د ځان نه دفع کول بل معنی دعوا کول نو دا فد دارتم فيها تاسو په دې کې جګړې جوړې کړې د مدعي په ور کولو کې جزان د قصاص نه خلاص کړي. والله مخرج ما كنتم تكتمون الله تعالی ښکارا کوونکې د هغه جرائم او چې تاسو پټوي تاسو د دې قاتل پټوو نو کوشش د دې وکړي را مدعي ورکی نو دا چې چل ولې جو وقل نضربوه ببعضها نمغ ویلا او دې مړي لره ببعض اپ باز حصہ دې مړي لاس را واخلي بدن پیو یا پاغه معنا سره چې سو کوئی هغه واقعات غوا د دې مړي په خاطر شوی وا نو ببعض ها کې باز حصہ دغه غوخه د غوا مانی وو بس تاسو به یو بل ناشنا قدرت د الله تخکاره شي. کذالک یحیی الله الموتا ویریکم آیاته لعلکم تعقلون نو چې کله دغه مړی تاسو ولیدو چې را ژوندی شو نو په دې کې عبرت واخلی هم دغه شانتی الله ژوندي کوي مړو لره او ښیي تاسو ته آیاتی خپل دلیلونه د قدرت د الله د قدرت دلایل په دې کې دي چې الله به دغه شانې مړی هم ژوندي کوي انسانان به بیا ژوندي کېږي لعلكم تعقلون د دې لپاره چې تاسو د عقل نه کار واخلئ په دې باندې سوچ وکئ چې پس د مرنه ژوندون الله ته آسان دی همدا چې به تاسو مرا وچتیږئ په دې واقعیا کې الله دې ته باس بعد الموت خود چې همدا شانتي دا انسانان به الله ژوند کوي. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة وشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. وسبدي آياتونك الله ديتا رټن او زورونه ورکي او ذکر بیا د دې هغه د حالت کې چې په کوم اسباب او وجه باندې د دینه انتقال د خباستونو د مشرانو او کشرانو ته وشو او دغه خباستونه بده کې ولې داسې میراثي راغله او زیادت یې وکړو چې اخر زورونه ولې داسې کلک کړل چې بیا په قسمه بیان او وعظ او نصیحت تاثیر نه کوو. او خطاب دی هغه اهلي کتابو د چې په زمانه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې وو چې د الله د آیاتونو او دغه ټولو حالاتونو وروسته ستاسی زرونو کی بیا سخوال راغه. ثم قست قلوبكم بیا ورسته دی واقعاتونا کلک شو زرونو ستاسی وهی کل حجارتی نو دا زرونو ستاسی شو پشان دکانو لکه کانی چی سخت دی
او اشد قسوه بلکې زیاد داغې نه په سخوالی کې. هغه بنی اسرائیل چې د قران کریم د نزول په وخت کې داغې زړونو باندې قران تاثیر نه کو او سخت شو په ګناونو سره زړونه سختي، نو دا زړونه داسې شو چې په سخوالی کې د تیګو غوندې شو بلکې د تیګو نه هم پسې زیات سخت. وان من الحجاره لما يتفجر منه الانهار، ولې د تیګو نه پسې سخت شو؟ ځکه تیګو کې خو د غدرې حالات راځي. دغه زړونه فهیې کل حجارت فی القساوت، په کلکوالي کې دا کاڼي شو او اشد قسوه بلکې د هغې نه هم سخت زیات. ولې؟ ځکه چې وان من الحجاره لما يتفجر منه الانهار، یقینا بعضې د تیګو نه خامها هغه تیګې دي چې روانېږي د هغې نه په ډېر کثرت سره. ولې اوبه؟ ګوره، داسې کمر شته چې د هغې نه اوبه روانېږي، تاثیر پکې کېږي، مگر د دې زړونو کې هیڅ تاثیر نه راځي په واز او نصیحت او په دې کائناتو کې چې څه کېږي. نو یو حالت د ګټو دا دی چې وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، اوس دغه زړونه چې د ګټو نه هم سخت دي، په دې وجه چې د ګټو حالات ذکر شي نو تا ته پته ولګي. وإن منها بعض الذين لما هغه دي يشققوا چې چوي فيخرج منه الماء، نو راوځي د هغې نه اوبه ترې روانې لږ. وإن منها لما يهبط من خشية الله، او بعضی دا دي چې د خپل ځای نه غرغړي د الله د یېرې نه. وما الله بغافل عما تعملون، او نه دی الله بې خبره د هغه څه نه چې تاسو کوم عملونه کوئ، من الله به سزا درکړي. نو ستاسې زړونه د ګټې نه هم سخت دي. دغه ګټې چې جمادات دي، په هغې کې دغه تغییر او تبدیل راځي. د الله د یېرې نه هغه چویم، د الله د یېرې نه هغې نه اوبه روانېږي، د هغه الله د یېرې نه هغې نه ولي رواني، الله د حکم تعمیل کوي، الله پس حکم او فیصله کوي هغه مني. او تاسو کې تغییر او تبدیل ناراضي؟ قسوت د قلب دا ډېر سخترین مرض دی چې کله زړه ته ولګي. د زړه کلکوالی، د زړه کلکوالی معنا دا ده چې د وعظ او نصیحت به د اثر نه کوي. په شاوخوا کې ډېر عجیبه واقعات یېرونکي بوګنونکي وشي، خو د ده باندې څه اثر نه کوي. داسې اثر چې لا یحرک الساکن، بالکل د ده بې پروا نشته. نو دارنګي دغه قسوت چې دا د ګناونو په وجه باندې ولګیږي، دا هغه حالت دی چې په زړه باندې پرده کله راشي. نو بیا دغه زړه د قرآن د مواعظ دینیو نه، د قرآن د اورېدو نه، د قرآن کریم د احکام او بیاناتو د وعد او وعید نه هیڅ تاثیر نه اخلي، بې تفاوته پاتې کیږي. خو چې کله زړه د قسوت نه بچ وي، نو هغې کې ضرور تحول راځي، بدلون راځي. نو بیا هغه زړه د الله نه یریږي او د سترګو نه وخیزي اوبه ځي. دا تاثیر د زړونو دی. کچیر دا ونه ژاړي، نو دویم حالات دا دی چې د یو ځای نه خو به بل ځای ته تغیر شي. یا به په زړه باندې ډېر تاثیر وکړي، یا به دویمه درجه تاثیر وکړي. که ډېر تاثیر پرې وشي، نو د ولو غوندې به د نه وخي او اوبه روانې شي، او هر وخت کې به د الله نه یریدونکي وي. وایي د منافق سړي وخي وایي د ده په اختیار کې چې کله وغواړي ژاړي، او د مؤمن وخي د په اختیار کې نه وي چې کله زړه باندې اثر وشي نو دا به ژاړي. د الله د خوف او د الله د یېرې د وجه نه، د مکر د وجه نه نه، خلکو ځان خوده د وجه نه نه. او آخري درجه د زړه دا ده، که نور ډېر تاثیر پرې ونه کړي، نو دونه تاثیر پرې راځي چې د ګټې غوندې د یو ځای نه بل ځای ته خور غړي که نه، د یو حالت نه بل حالت ته خو بدلېدلی شي که نه. خو د دې زړونو کې د دې درې واړو امیدونه نشته. او د ترمذی شریف حدیث دی چې د زړه د سخوالي څلور علامې دي، او دا د بدبختۍ نښه ده چې څلور علامې په چا کې راشي نو دا بدبخته انسان دی. یو نښه د بدبختۍ دا ده چې سترګې وچي او هیڅ اثر پرې نه کېږي، د ده سترګو له وخه نه راځي چې هر څونه پرې حالات بدل شي. او دویمه بدبختۍ نښه وایي سخوالی د زړه دی چې د انسان زړه سخت شي، کلک شي. دا څومره حوادث کېږي، او دا څومره فسادونه، فتنې او داسې حالات راځي چې انسان ډېر یریږي، او خوف او تغییر پکې پیدا کېږي، خو د ده په زړه کې څه فرق نه راولي. وایي څلور شیان د بدبختۍ علامه ده: د سترګو وچوالی، د زړه سخوالی، او د امیدونو اوږدوالی، او په دنیا باندې حرص. اوږده اوږده امیدونه کوي، پاخه پاخه بلډنګونه جوړوي، او دا یې فکر دی چې زه به د دنیا کې همیشه یم، او د دنیا په راغونډولو حرص. دا څلور شیان چې چا کې پیدا شو، نو ګویا کې چې دا بدبخته انسان دی، او دا سبب د ده د تباهي او د بربادۍ دی. نو بنی اسرائیلو هم دغه شانتي په هغې کې هم دا عمل راغلی و. د الله د آیاتونه او د الله د قدرت د نشانونه هیڅ قسمه خوف او ویره نه وه، او نه د دې په زړونو کې څه تغییر او تبدیل راته. نن هم چې ګورې د ډېرو خلکو زړونه هغه داسې کلک دي لکه ګټې، نه په کوم مسلمان باندې زړه سوځي،
او نه په چا باندې رحم راځي نه په چا شفقت راځي دا غي زړونه داسې شوی دی لکه تیږي نه د الله د خوف او د یری د وجنه پای کې نرمی راځي نه د واعظ او نصیحت په وجه هغه کې نرمی راځي او بدون راځي او داسې په سختۍ کې روان دی کلکیږي کلکیږي چې آخر پہ الله مهر وي او ټاپې پی وي او خبر اخلاص شي نو د دین وروسته الله فرمای افتتمعون ان یؤمنوا لکم ایته امید ساتي د دغه کلک زړو ته چې د دغه کلکوالي د زړه په وجه باندې په دی کې خباستونه پیدا شوي دي هغه بني اسرائیلو ته اشاره ده چې کوم د قرآن په وخت کې وو چې کوم د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د نبوت په زمانه کې مدینه کې موجود وو چې په هغې کې د دغې ګناهونو په وجه باندې د زړه د کلکوالي په وجه باندې هغه بد پنځه خباستونه راغلي وو چې د هغې ذکر اوس کوي چې کله زړونه کلک شو او د الله خوف او یره ته ووته نو د الله په کلام کې تحریف شروع کړ لفظی او معنوي منافقتونه یې شروع کړو ظاهر ایمان او په باطن کې کفر او دارنګې په دین کې د بېدلیله خبرو منل او په خپلو مشرانو پسې بېدلیله تګ یې شروع کړو ځان ته د جنت دعوې شروع کړې د جنت تخصیص کوونکي او ټیکهداران یې د ځان نه جوړ کړل نو الله خطاب مؤمنانو ته کوي او حمزه د استفهام انکاري راوړي چې دا تمه د دې نه مساته افتتمعون ان یؤمنوا لکم آیا تمه کوئ تاسې اے مؤمنانو چې دوی به ایمان راوړي ستاسې د وجې نه دا تمه تمه کوئ ستاسې د دعوت د وجې نه به دوی ایمان راوړي یا به ان یؤمنوا لکم دوی به ستاسو په خبره باندې باور وکړي ستاسو خبره باندې به اعتماد وکړي او بې منی ستاسو په خبره به یقین وکړي دا تمه تمه کوه وقد کان فریق منهم یسمعون کلام الله او یقینا حال دا دی چې وایي یوه ډله د دوی نه چې اورېدې به د الله کلام مراد تورات او مراد د فریق اوړلنه هغه احبار علما دوی ته دوی نه تمه کوي چې دوی به ستا خبره ومني دا یهود به ستاسو خبره ومني یا به ستاسو دین ومني نه نه دا یقین مه کوه دا هېڅ باور مه لره دا امید مه ساته ځکه ولې وقد کان فریق منهم یسمعون کلام الله په دوی کې داسې خلک تیر شوي دي چې د الله احکام یې اورېدل ثم یحرفونه من بعد ما عقلوه بے بے پائی کی تبیر او تبدیل کو آڑو راڑو بے تحریف دو قسم دے او لفظی دے بل معنوی دا اللہ کلام کی لفظی تغیر راوستل اگر اصلی حکم استل او بل راوستل لکہ دے پڑی رو مسائلو کی داسی کڑیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صفاتی بدل کڑیو دارنگی دا رجم حکامی بدل کڑیو مجھے کل لفظی تحریف راگ معنوی خپل راگ تحریف معنوی بے دا عبارات و بدلولو کی معنی و احکام بے بدلول خلقو تبی غلط معنی کولی نو دی که داسې خلک موجود دی چې د الله کلام اړی راړی بدلیه را بدلیه د خپلو منافعو په اساس باندې بیا څه د هغې نه ته څه تمه کوې څه امید ته ساتي چې دا به ستا خبره ومني ثم یحرفونه من بعد ما عقلوه دا مزید قباحت دی چې دا تغیر او تبدیل بیا د دې وجې نه کوو چې دوی به نه پوهېدل سړی بعضې وخت کې نه پوهېږي نو دا کار کوي نه الله وایي من بعد ما عقلوه دا کار یې د فهم او د علم سره کوو ښه به بصیرت او دانایی باندې کوو وهم يعلمون او دا د مزید قباحت د پاره نور خپو دی پویدل چې دا تحریف ناروا دی او حرام دی وهم يعلمون دی د علم سره دا کار کو ځکه جاهلان تحریف نشي کولی امیان تغییر او تبدیل نه راولي بلکې دا کار علما کوي علما سو بد علما هغه د دین ټیکداران هغه خلق چې هغه په علم باندې دنیا اخلي هغه خلکو ته د الله احکام بدلی را بدلی د علم او د پوهې سره چې دا صفت د یهودو دی او نن سبا هم په بازی یهود صفت خلقو کو علماو کشتا چې د الله کلام ظاهری احکام د الله بدلی را بدلی پای کی تحریف کوي غلط فهم او معنا خلقو ته ور کوي د قران کریم متشابهات او پسی ګرځي محکم باندې عمل نه کوي او متشابه د محکم په نتیجه او رڼا کې نه حلی او خلقو ته د قران د آیاتونو شرک او کفر ثابتي د الله د قران آیاتونو بی ځای استعمالي دارنګ د احادیثو کې غلط معنی او غلط مفاهیم را وباسي دې ته وایي تحریف او دا کار کوي ښه په عقل او پوهې سره کوي ښه په دانایۍ سره کوي په دې پوهېږي چې دا لوی جرم دی او دا د الله په کلام کې بدلون دی دا لوی خیانت دی د دین سره د پوهې او د سمجھ سره چې کوي نو دا ډېر لویه ګناه ده سړی په جهالت یو کار کوي خو زه جاهل دی واذا لقوا الذين امنوا قالوا آمنا واذا خلا بعضهم الى بعض قالوا اتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم افلا تعقلون دا دریوس
یو بل خباست منافقت ذکر کړي چې بدوی کې دا شی منافقان مو او دا مو منافقان معاملات کول و اذا لقوا الذين امنوا كل شي بدوی ملاقات کې د مؤمنانو سره صحابه کرام سره يهود کوم دا شی منافقان وو چې هغه به کله د مؤمنانو سره ملاقات وشو صحابه کرام سره نو ویل به آمنا مونږ ایمان راوړې او په دې باندې عقیده لرو چې محمد حق پیغمبر دی صلی الله علیه وسلم دا خبره بدوی خپل حلفا او تدعوس د خزرج نه کوله چې کوم مؤمنانو و اذا خلا بعضهم الى بعض اغه ته به دا ویل چې تاسو ایمان راوړې بالکل خم راوړې دی مونږ تم پته ده چې دا حق نبی دی او مونږ هم ستاسو سره ملګری مشترک منافع لرل و اذا خلا بعضهم الى بعض کله بدوی ځان لشو بعضی د منافقانو نه د بعضی منافقانو سره د یهودو نه یعنی دا یهود منافقان بد اغه علما او خپل سره ځان لشو نو قالوا وتحدثونهم بما فتح الله عليكم قالوا دي علما او بو علما ان دین د منافقانو ته چې اغه به په مخ د ملاقات د مؤمنانو کې امننا ویلو او بعضی خبرې به هم د تورات مؤمنانو ته کړې چې تورات کې د پیغمبر صفاتونه شته تورات کې به څه خبرې حق چې لیدلې وي اوبه وته وکړي دغه عنادیان او مولانو به تاسو ویلا اتحدثونهم ايت تاسو بیانوي دي خلکو ته خبرې کوي تحديث د حديث نه اغسته شوی دي خبرې ته ویلې کی په طریقې د نقل سره ايت تاسو نقل او یو بیانونه کوي د تورات نه دي مؤمنانو ته به ما فتح الله علیکم پاغه سبان انشاء الله تاسو له پای باندې علم درکړي دي فتح به معنا د ښکارا کول د علم الله تاسو ته د علم ښکارا کول کړي دي تاسو وسغه ته بیانوي چاغه د نبی علیه الصلاۃ والسلام صفاتونه دي د نبی صلی الله علیه وسلم هغه علامی دي شریف کتاب کې موجود وي لیحاجوکم لام لام د عاقبت او یاد پاره د مفاعلی دی غلبی د دې لپاره چې په حجت او دلیل کې به دې غلبه حاصله کی ستاسو په مقابله کې د الله په وړاندې په تاسو باندې حجت ونیسي او دلیل ونیسي عند ربکم په نس درب ستاسو باندې عند ربکم معنا ده چې ستاسو در په وړاندې به دی وایي چې مونږ ته دې خلکو ویلیو د دې پیغمبر صفاتونه په تورات کې شته نو تاسو دا کار ولې کوئ افلا تعقلون ایا تاسو عقل نه لرئ لږ عقل نه کار واخلي کشرانو ته به ویله توبیخ او زجر به ورکو چې دا کارونه مه کوئ که نه نو بیا به ورځ د قیامت کې د الله په وړاندې دی به وایي چې ګوره دوی مونږ ته ویلیو چې دا رسول او دا نبی حق دی د دې صفات زمونږ په کتاب کې شته نو کله کله په نن زمانه کې بعض یهود صفته وایي چې ګوره دی ته دا خبرې مه کوئ چې دا زمونږ کتابونو کې لیکلي دي بیا به په تاسو باندې په مونږ باندې حجت نیسي امیان مه خبروئ د دې خبرو نه او بس داسې د خرو په شان ساتئ به سورېږئ او مزې ترې اخلئ او د هغې مالونه لوټ کوئ او په هغې باندې دغه قسمه قسم خیراتونه او صدقې به کوئ ځان پهې مړوئ که حق ورته ښکاره کوم بیا خو زمونږ کار خراب دی بیا به څه خورئ لیحاجوکم بهی عند ربکم د دې دپاره تاسو خلکو ته بیانات مه کوئ حقو ته مه بیانوئ چې بیا به دلیلونه نیسي په تاسو باندې ستاسو په خلاف په دربار د رب ستاسو کې افلا تعقلون نو عقل نه لرئ نور ته څه ویو اولا یعلمون ان الله یعلم ما یسرون وما یعلنون د الله د خوانه دوی ته زجر او رټنه ورکول کیږي اے معاندینو علما او منافقینو د دواړو ته اولا یعلمون ایا نه پوهیږي دغه منافقان او دغه هغه مشران علما ان الله یعلم ما یسرون وما یعلنون چې یقینا الله پوهیږي په هغه باندې چې دوی پټوي او هغه څه چې دوی ښکاره کوي نو که تاسې ځان لکم مجلس کوي او که بهر خلکو سره کوي پای الله پوهی دی نو څله یو توبیخ ورکې زجر ورکې چې تا عقل نه لري چې دا کار کوي الله ستا خبره نه اوري الله خپل نبی ته دغه وحی درې سره علم او خبر ورکه کنه ګوري نه الله نبی صلی الله علیه وسلم ته وحی ولې غلا وایي چې تاسو دغه منافقت ښکارک ومنهم امیون لا يعلمون الكتاب الا امانی وانهم الا يظنون په دې کې هغه درې مړله علما او منافقان نور است عام يهوديان عام هغه عوام چې هغه د مشرانو په خبره پسې بي دلیل روان دي د هغې خبره بي دلیل منله او هغې چې به تاسو ویل هغې کول وایي ومنهم امیون بعضې په دې کې هغه امیان دي امی جمع د امی ده او دا نسبت دی مور ته لکه څنګه چې مور نه سړی پیدا شي لیک او لوست نشي کولی نو داسې ان پڑھ لیک او لوست نه کوونکی انسان هغه تم امی د دې وجې نه ویلی کېږي چې هغه په هیڅ لوستلو او لیکلو باندې نه پوهیږي
دا غورا صفت عام په انسانانو کې قباحت دی، اما د رسول الله صلی الله علیه وسلم لپاره دا عزت و، ځکه هغه لیکل لوستل نشو کولی. لا يعلمون الكتاب دا صفت مزحه. امین سمانا ومنهم امیون، بعضې په دې کې امیان دي. څنګه امیان دي؟ لا يعلمون الكتاب، چې هغوی په لیک او لوس باندې نه پوهیږي. کتاب جنسی کتاب مراد دی، تورات او دارنګې په نورو لیک لوس نشي کولی. الا امانی، مگر دا د خلکو په بېدلیله خبرو پسې روان دي. امانی جمع د امنی ده، بس تش د زړه ارزوګانې دي. اذا الله غفور رحیم دی، او زه دا دونه خیراتونه به ورکم، سخاتونه به ورکم، دا به وکم، ما به وکم. هغه امیدونو پسې روان دی، بېدلیله خبرو پسې. و انهم الا یظنون، او نه دي چې مگر تش ګمان کوي، بېدلیله بېدلیله ګمان کوي په الله باندې، او یا گمان کی بدی بانی جزا منگا پا حق بانی. نزوان دا حق مقابل کی خودشی نده، دا دا اغا عوام حالت دیدیو، چی عوامی تش پا امیدونو باندی او پا گمانو مهم روانو. او دا این هم اللہ یظنون اصل کی جواب دی دویم، دی گورا روان دی پا گمانونو پسی، امیان دی پا اس باندی نپویگی، باقی دا عوامل کی دی پا گمان پسی روان دی، او دا تش گمان او دا امیدونا دی دی تفیده نرسی. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا وويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وذي تسلورم خباست ذكر ابن كثير رحمة الله عليه ويدعا خلق ديش دعوت كي گمراهي تب افتراء و دروغ و جوڑا ورو پا الله باندي لپار ديش دخل کو مالونا پا باطل طريق سر حاصل كي ويخوري الله د دې په حق لباندې ویل او تباہی نازل کړه. فویل للذین انو تباہی دا کسانو د پاره، هلاکت کنده دا د جهنم کنده دا کسانو د پاره. یکتبون الکتاب، چا غی لیکي اوس لیکل، بیا دې په خپل لاسونو باندې. کتاب نه مراد عام د ځان لیکل کې درو، بیا دې تاکید دې ته د وهم چې په خپل لاسونو لیکي. منزل من الله نه دی، ثم يقولون به وایي خلق تعوام ته هذا من عند الله، وګور دا د الله د خوانه فیصله ده. الله د خوانه راغلی دا فلانی کتاب کې لیکلی دي، او فلانی فرمایلی دي، او فلانی فرمایلی دي، پل شرک او کفر او بدعت او ناروا به ثابتوي د خلکو په خبرو باندې. و د الله کتاب پیش کړه په دلیل کې، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث پیش کړه، دلیل خدا شیز دي، د صحابه او اقوال پیش کړه، د تابعینو نو تا د چا خبرې راوړي، او د شرک دی به ثابت کو، بدعت دی به ثابت کو. یا د ځانه لیکل کې په کتابونو کې به وایو ګوره دا من عند الله دی، د څه د پاره دا کر کې لیشترو به ثمنا قلیلا، چې واخلي په دې لیکنې سره هغه دنیا ذلیلا او معمولی، د دنیا جاه و جلال منصب پیسې او آمدنی په حاصل کې. په دې خبرو باندې د عوامو فکر غلط کی، د عوامو ذهنیت خراب کی، عوام ته باطل حق او حق ته باطل وګرځي، چې دنیا ته حاصل شي. دغه صفت په يهودو کې مو او نه نمشته، په بعضي خلکو کې هغه خلک چې د الله دین کې بي ځای تحریفات او تاویلات کوي، او دارنګي د خلکو د عوامو د غولولو په خاطر باندې داسې روایت نقل کوي، داسې خبرې نقل کوي، داسې کتابونو باندې حواله ورکوي چې هغه د من عند الله نه دي. هر مدعا چې ثابتېږي هغه به د الله قرآن کې، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې، د صحابه په فهم کې به موجود وي، چې صحابه کرامو دغه نه څه فهم اغسته، تابعینو تبع تابعین وای نه څه فهم اغسته دي، دغه سلف د امت. فویل لهم مما كتبت ایدیهم وویل لهم مما یکسبون، نو تبعی دا دغه شان خلق لرا، مما كتبت ایدیهم د وجد دینا چې لیکل کړی دي لاسونو دي، وویل لهم مما یکسبون، او تباہی د دوی لرا د هغه وجې د هغه مال نه چې دوی په دې دوکو باندې ګټي، اوم عمل دوی بد دی، اوم دغه آمدنی چې په کوم عمل سره دی آمدنی لري، نو د دواړو د وجې نه د دوی دپاره تباہی او بربادي ده. فویل لهم فا دپاره تفریف ما قبل باندې، دغه دروغ و مسلې دغه د عنادیانو نه جامعانو تیر اوباسي بیا وته یا زامن عند الله، په دې باندې دوی لرا تباہی ده. هغه چې دوی آمدن په دې سره جوړ کړی دی، ایسی پی اخلی نو پا دی باندی ام دو دی دا پارا تبایی دا و بربادی دا. اللہ رب العالمین دی منگو تاستا دا عمل کول توفیق را کی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، و سلام علی المرسلین. متشابه دی کای حکم دا محکم، تر قیامت با چلی گی لہر مسر سر سم،
کای پټو تشابه دی کای حکم د محکم تر قیامت به چلیږي لهر عصر سرسم تر قیامت به چلیږي لهر عصر سرسم خود با پویش چی پا غواری کتلی دی قرآن برکتی کن حسیل چا چی منلی دی قرآن خود با پویش چی پا غواری کتلی دی قرآن برکتی کن حسیل چا چی منلی دی قرآن څنګه کولای د قران رب را لګلای د قران برکت کل حاصل چا چی منلای د قران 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 بقره د سر تاج د دژړ شوري فیسرا پیاسین کی تحسین دی فرحمن کی خلا بقر آئی دا سر تاج دی دا جڑا شوری پا اسرا پیاسین کی تحسین دی فرحمن کی خلا